मुबारक देशा मुबारक देशा बख्तवर देशा मुबारक देशा बख्तवर देशा रसद जिगुन मुबारक देशा बख्तवर देशा रसद जिगुन زما سلامونه در قبول کړئ. دا بیخي د مازیګر او د ماښام دا څادر یو بل له غېږه ورکوي او زما دغه څو لفظونه به تاسو اورېدلې د پښتون وطن د معیاري نوم د براق بلډرز د امبیسډر او بیا زمونږ د کې ډاټ بای کرن خان د بنسټګر ډاکټر کرن خان نن د زیږون ورځ ده او دا زه ګڼم ماماجي چې په تاریخ کې په لومبي ځل باندې مونږه د پښتو هیپی برډے را جوړ کړه مهتاب صاحب او دا د استاد کمپوز دی. مونږ یو هڅه وکړه خدای دې وکړي چې په پورا پښتون وطن کې زمونږ د زیږون ورځ بیا په پښتو باندې مونږ مانځو. د هیڅ کومې ژبې سره اختلاف نه لرو، تنګ نظري نه کوو، خو مونږ وایو چې زما ژبه دې غني وي. په دې کې د زیږون ورځ هم مانځلی کېږي، په دې کې د خبرې هم کېږي، دې کې د نصاب هم وي، دې کې د کتاب هم وي. زه مننه کومه د براق بلډرز د ډېر محترم سی او زمونږه علي حیدر بابا خیل صاحب چې زمونږه شریک ماماجي دی. بیا زه مننه کومه د ډېر محترم سرجي هغو هم راغلي دي، ډاکټر صاحب، مهتاب صاحب او څومره چې زمونږ په چاپیر چل کې ځوانان ناست دي، کشران ناست دي، د قام وطن مینان ناست دي او مونږه دا ټول په دې باندې ډېر لوی ویاړ محسوسوو مهتاب صاحب چې نن مونږ ته خدای دا مقرره کړه چې مونږ د پښتون وطن د یو ډېر غني د یو ډېر شتمن ادب پاله ډاکټر کرن صاحب د زیږون ورځ مانځو. زه وایم د زړه د تله د لاسونه یو درنه پړقاو کوي چې ما ته خوشحالي ملوي. مخکې له دې نه چې استاد جي خپلې دوه څلور خبرې وکړي، دا ورځ مانځنه دا په اصل معنا کې زه ګڼم چې زمونږ د ادب، د شعر، د سندرې هغې ته عزت ورکول دي او بیا هغه چا ته عزت ورکول دي چې هغه ټول عمر په دې وطن کې هر قسمه سختې ته سینه نیولې ده خو معیاري ادب یې ولس ته رسولی دی. د هغه کلام، د هغه کمپوز، د هغه انتخاب زمونږ د راروان کل دپاره زه دا یوه ډېره لویه انسایکلوپیډیا ګڼم، زه دا یو ډېر لوی مکتب ګڼم او هغه د ځان سره یو ځانګړی اسلوب راوړي. ډېر خوشحاله یم چې دا موقع بیا ماته الله راکوي چې دومره لوی نوم د هغه خبره زه کوم او اکثر زه وایم زما ژبه، زما خوله ډېره وړه ده او کم ماته چې موقع میلاویږي هغه خلک ډېر لوی وي. زمونږه ماماجي به دوه څلور خبرې وکړي تر دې چې دا ماښام نور راګیب شي. بیا به استاد جي خپله آخري خبره موږ سره شریکه کړي. ماما جانه ستاسو هم مننه کومه چې بیا موږ راغونډوئ، کومه خبره یې را شریکه کوي. سلطان صاحب رانږدې شه ماما کلوز چاټ والا بالکل ټیک ده. د لاسونو پړقا پکار ده، لاسونو پړقا پکار ده. مونږ ډاکټر کرم خان صاحب د زیږون ورځ ورته ډېره بختوره او مونږ د درې واړه چې کوم دلته ولاړ یو د عمر په داسې سټیج کې یو، په داسې حصه کې یو چې هغه میچور سټیج وي. مونږ دلته الله پاک نه پوهېږو چې په کوم دغه باندې خو یو لوی مقصد دپاره راغونډ کړي یو. دا یوازې برډې نه ده، برډې مونږ نه مناوو. مونږ منځ کې چې کومې خبرې شوي دي د پښتنې د محرومه ځمکه باندې کومه محرومي ده او هغې دپاره چې کوم مونږ عهد کړی دی چې د پښتنو په دې ځمکه باندې به مونږ ابادي جوړوو. کومې دا محرومۍ دي دا به خپل کوشش پکې کولی شو. نو دا مونږ د دې برډې نه دا دغه اخلو چې زمونږ عهد منځ کې اصل دا شوی دی
هغه عهد د لاندې دا کم واړه واړه ایول چې دا تاسو ګورئ دا به موږ وختن فوقتن راځو بهانې جوړو مننه دي خوشاله او ماجد راته تان وي خوشحاله دي وي زه به ټولو کتونکو ته سلام وکړم زما برډې په مختلفو کلیزه چې دا زنداروس چې دا مختلفو ملګرو ما ته مبارکۍ راکړې دي د هغه ټولو منندوی یم ملګري هلکان د خوراک روغتون چې څومره ملکان دي ټول راټول دي د خیره سره ډېر شتمن ډېر ښکلي مشران ملګري پوهان ملګري راغلي او ماماجي مننه خو ډېر وړوکی لفظ دی څه به بار بار مونږ د ماماجي مننه کوو چونکې دا زمونږ د براق فامیل روح روا دی تان دي وي براق دی روان وي کم ملګري چې هم په براق کې دي تر اوسه پورې هغه زمونږ په خیبر هایټس کې دي که په بي آر ایم سي کې دي که په جنګي مال کې کم ملګري دلچسپي لري که زمونږ د سواد په پراجیکټس کې دي د هغوی ټولو زه منندوی یم کور ودان کم ملګري چې زمونږ سره شوي دي شکریه ادا کوو کم ملګري چې نوي نوي ځان پوه کوي نو هغه کولی شي چې په ناصر باغ روډ باندې زمونږ هیډ آفس دی دې ته راشي یا زمونږ د ټلیفون په شمیره باندې رابطه وکړي د خوشحالۍ د ورځو د لمانځنې سره سره به موږ د روزګار خبره هم کوو موږ چونکې د روزګار په ځای کې کینو پاسو د روزګار خبره کوو خلکو ته پښتانه په روزګار باندې بوخت شي او ما یو شعر ویلی و چې په دې یو طلاق خبره نه کوله په دې یو طلاق خبره نه کوله چې پښتون سره روزګار نه و نه هرو زموږ سره روزګاري موږ به ماړه یو موږ به پټ یو موږ به د سیالانو سیال یو د براق بلډر دغه پوره هوډ کړی دی چې خپلو پښتنو له روزګار هم ورکړي کار ورسره هم وکړي او کار پرې هم واخلي نو تاسو کولی شئ د نورو معلوماتو لپاره زموږ هیډ آفس ته راتلی شئ په ټلیفون باندې په ټلیفون شمیره باندې چې دا کومه تاسو ښکاري په دې باندې ټلیفون کولی شئ ځان پوهه کوئ چې تاسو مطمئن شئ نو بیا په براق بلډر کې د براق فامیل حصه جوړه شئ اوس به دغه کیک کټ کوو تاسو ټولو ته اجازه بېشکه راځئ د کیک سلطان وروستو شه بسم الله اموریا زه اخلم مزه زل بیا د دې سره به هم هغه یو ښه مبارک د شټول وی را سره وایي چې دا د پښتو درش لاس لږ لږ پړقوئ مبارک دې شه وایي مبارک دې شه بختاور دیشا وسود زیگون مبارک دیشا بختاور دیشا وسود زیگون زیگون شما غورانه که گو ډېره مننه تاسو یو بل لور کوئ لږ لږ ښه سرجی ورګه سرجی دا تاسو تاسو